سلامونه دوستانو. څنګه کولی شو چې دغه رقم ته مختلف عکسونه په مختلف ډیزاین کې ایډیټ کړو یا یې جوړ کړو. نو په دغه ویډیو کې درته ټوله طریقه ښیم. د ویډیو شروع کول نه مخکې یوه کوچنۍ غونتې هوته نه کوم دغه ویډیو ته سره لایک او زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل ایکن تڼۍ دې سره کېږئ تر څو هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. او همدارنګه زموږ د واتساپ او ټلیګرام چینل هم د نورو معلوماتي پوسټونو لپاره در سره جوین کړئ او دغه اپلیکیشن لینک به ما د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته اچولی وي. دغې لینک باندې کلیک کړئ او تاسو به پلی سټور ته بوځئ نو دغه در سره ډاونلوډ کړئ. راځئ د ویډیو په طرف. ښه ملګرو، اول به تاسو راشئ پلی سټور ته. چې کله پلی سټور ته راغلی دلته به راشئ سرچ آیکن باندې به کلیک کړئ. دلته پاس سرچ کې آیکن باندې به دلته هم کلیک کړئ او دلته به راشئ ورته ولیکئ HYPIC هایفیک به ورته ولیکئ. دلته ګورئ سرچ اول سر کې راخلي نو دلته ګورئ موږ ته دوه اپلیکیشن راوړي، یو پکسارټ دی او هایفیک دی. دغه دویم نمبر چې کوم دی دلته به انسټال تاسو لیکلی دا به در سره انسټال کړئ. چې کله مو انسټال کړ بیا به راشئ دا به اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړه د اوپن کولو نه بعد به تاسو ته دغه رقم ته صفحه راشي. په دغه صفحه کې به بیا راشئ ملګرو، دلته لاندې به راشئ دغه لوګین یا بل شی نه درنه غواړي ډایرکټ دغه صفحه درته راخلاصېږي. دلته ګورئ میجیک میټریل دغلته به راشئ. دلته ګورئ تاسو ته مختلف ډیزاینونه راځي نو موږ به راشو په دغه دلته ګورئ ډېر مختلف ډیزاینونه دي خو موږ راځو دغه موږ چې فلحال کوم کې کار کوو هغه ته اوس راځو دغه هایفیک دغه دریم نمبر چې کوم دی دغه په دې باندې به کلیک کوئ. چې کله مو کلیک هغې نه بعد به دغه سپین هات یوز ټیپلیټ چې لیکلی په دغه باندې به کلیک کوئ. بیا به دلته تاسو ته خپل په سر کې ګوره فولډر یې راشي. هر کوم فولډر نه چې تاسو هلته نوم ورکړی هغې نه عکس راخلی په همغه باندې به کلیک کوئ. زه دلته راځم پینټس په نوم فولډر دی دې نه یو عکس راخلم. مثلا زه دغه عکس راخلم په دغه عکس باندې کلیک کوم. چې کله مې په عکس باندې کلیک کړه دلته ګوره موږ ته وایي چې لوډینګ شروع دی، لږ انتظار به ورته وکړئ. بیا به هغې نه بعد تاسو ته دغه ګوره عکس جوړ شي او د ثبتولو لپاره به یې راشي پاس په ایکسپورټ باندې به ورته کلیک کوئ. چې کله په ایکسپورټ باندې کلیک کړه دلته اوس زه بیرته بیک راځم پاس په غشي نشان باندې کلیک کوم. نور ډیزاینونه هم درته ښیم. راځئ چې کله شاته راغلی نو دلته ګورئ د لاندې دلته لیکلی ایډیټ په دې باندې به کلیک کړئ. دلته بیا به همدغه میجیک میټریل ته راشئ. دغلته لاندې ګوره دغلته چې کله راغلی د تاسو ته مختلف ډیزاینونه تاسو غواړئ دغه کومه که چې د شیشې ډیزاین ته واړوئ نور بل ډیزاین ورکوئ یا هم نور زیات ډیزاینونه دلته تاسو ته راځي. لکه دلته تاسو کتلی شئ چې هر یو عکس ته به تاسو ګورئ همغه کوم ډیزاین چې ستاسو خوښ شي په هغه عکس باندې به کلیک کوئ. چې کله مو په عکس باندې کلیک کوو نو همغه عکس لپاره بیا راځئ همغه رقم ته عکس به تاسو ته جوړوئ. مثلا دلته ګورئ زه راځم بیا په دغه ځای کې چې دی په یو دانه باندې کلیک کوم دغه باندې په دغه باندې مې چې کله کلیک بیا راځم دغه لاندې یوز ټیمپلیټ باندې کلیک کوم. چې کله په دې باندې کلیک بیا هغه فینس فولډر ته راځم. تاسو به د خپل کوم فولډر چې دی هغې ته به لاړ شئ. چې کله لاړئ دلته ګورئ دغه د الله نوم کوم دی دا لیکل شوی دی خو دغه چې دی داسې اوسپنهیي ډیزاین کې دی. زه غواړم چې دغه کمپنۍ والا ډیزاین ته واړم. دلته ګورئ ما نوم ورکړه لږ لوډینګ نه پاسې چې دی دغه رقم ته عکس راته جوړ کړه. په به شئ پاس په ایکسپورټ باندې کلیک کړئ دغه رقم ته عکس به ستاسو سره ثبت شي. نو هر عکس لپاره به تاسو همدغه رقم ته راځئ بیک او همدغه میجیک میټریل ته به تاسو راځئ. تاسو کولی شئ دلته بغیر بالکل فری انلیمیټډ یعنې چې څونه غواړئ هغونه عکسونه جوړ کړئ. دغلته ګورئ تاسو دغلته چار رقم ته عکس تاسو غواړئ د ډیزاین ته ګورئ نو همغه رقم ته عکس تاسو جوړولی شئ. عملګرو دغه وه زموږ د نننۍ ویډیو که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو د سره لایک او زموږ د یوټیوب چینل ټیچ مارټ سکل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل ایکن تڼۍ دې سره کېږئ تر څو هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. نور په الله سپارم د خدای په امان.